په ټولنیزو رسنیو کې د ګوربز او ابراهیم ستاینه د کرکټ درنو سارونکو ستړي مشي د افغان پیلدو توپهونکو ګوربز او ابراهیم ستاینه افغان کرکټ ملي لوبډلې په یو په زړه پورې لوبه کې نیوزیلینډ لوبډلې ته ماتې ورکړه افغان لوبغاړو په لومړي بیټنګ کولو نیوزیلینډ ته د 168 منډو هدف ورکړ چې په دویمه پړۍ کې ترې په ښه ډول دفاع وکړه او لوبه یې په لوی توپیر وګټله د افغان لوبډلې کپتان راشد خان له لوبې وروسته په یو کانفرانس کې په دغه لوبه خوښي وښوده او په دې تړاو یې یو لړ څرګندونې وکړې هغه وویل دا د افغانستان د شلو ورځو په تاریخ کې یو بېسارې بریا وه نوموړي د ټول ټیم ستاینه وکړه او په ځانګړي ډول د ابراهیم ځدران او رحمان الله ګوربز د بیټنګ یادونه وکړه چې په سخت پیچ ښه ولوبېدل نوموړي د فضل حق د بالنګ ستاینه هم وکړه او ویې ویل چې هغه له مهارتونو ډک بالر دی راشد وویل دا د افغانستان شلو ورځو لوبو په تاریخ کې یو ښکلې لوبه وه ټول لوبغاړو ښه لوبه وکړه رحمان الله او ابراهیم ډیر ښه ولوبېدل د داسې یو لوبډلې کپتان او د نیوزیلینډ په څیر یو پیاوړی ټیم ماتول د خوښۍ خبره ده راشد زیاته کړه زما لپاره د لوبې نتیجه او یا ګټل او بایلل دومره ډیر مهم نه دي زه په سخت کار او ډیر زحمت باور لرم او دا هغه څه دي زموږ د خوښۍ نتیجه په لاس راکوي که موږ خواري او زحمت ونه باسو نتیجه به هغه څه نه وي چې موږ یې غواړو همدارنګه کرکنفو بیا د ګوربز او ابراهیم په سخت پیچ د ښه لوبېدلو ستاینه کړې ده کرک بس بیا لیکلی دی په آسیا کې یو بل ټیم دراج کولو په حال کې دی د دغې لوبې په چا د نیوزیلینډ لوبډلې وګټله خو د توپوهنې نوبت یې لومړی افغانستان ته ورکړ او تیر لوبې په څیر د افغانستان د سر دوه لوبغاړو رحمان الله ګوربز او ابراهیم ځدران ښه پیل وکړ سره له دې چې په لومړیو لس اورونو کې د افغان لوبغاړو منډې کول یو څه سلو وخو خو تر لسمه وروسته ګوربز او ځدران د منډو کول چټک کړل او په داسې حال کې چې دواړو یې په ګډه تر سلو ډېرې منډې کړې وې یو یې هم نه وسوځېدلی رحمان الله ګوربز د لوبې په شلم اور کې وسوځېد او په 55 توپونو یې اتیا منډې وکړلې هغه د لوبې غوره لوبغاړی هم وټاکل شو ابراهیم ځدران 43 منډې وکړلې ګوربز په لومړۍ او دویم پاڼۍ کې پرله پسې توګه تر 500 ډېرې منډې وکړلې او په دې سره د روان نړیوال جام د ډېرو منډو جوړوونکو لوبغاړو په جدول کې لومړی مقام لري رحمان الله ګوربز په لومړۍ لوبه کې شپږ اویا او په دویمه کې اتیا منډې وکړلې هغه په لومړۍ لوبه کې چې د یوګاندا سره وه په 45 توپونو یې شپږ اویا منډې کړې وې او په نننۍ لوبه کې بیا په داسې حال کې د لوبې په شلمه اور کې وسوځېد چې په 45 توپونو یې اتیا منډې وکړلې په توپ اچونه کې د افغانستان لپاره تر ټولو غوره لوبه بیا هم د تېرې لوبې په څیر تیز توپ اچونکي فضل حق فاروقي وکړله فاروقي د لوبې لومړی اور په لومړي توپ د نیوزیلینډ یو لوبغاړی وسوځېد چې تر هغې وروسته د سیال لوبډلې لوبغاړی یو په بل پسې پرته له دې چې ډېرې منډې وکړي وسوځېدل فاروقي په نننۍ لوبه کې په 3.2 اورونو کې یوازې 18 منډې ورکړې او د سیال لوبډلې څلور لوبغاړي وسوځول که ګوربز د ډېرو منډو جوړولو لوبغاړو په جدول کې لومړی مقام لري اخوا بیا فضل حق فاروقي د روان شلو ورځې نړیوال جام په سیالیو کې د ډېرو لوبغاړو سوځولو په جدول کې لومړی مقام لري فضل حق فاروقي تر دې دمه د روان نړیوال جام په دوو سیالیو کې نهه لوبغاړي سوځولي دي او لومړی مقام لري